بخير اغلی ستړي بشي خې جوړ یو ټیک ټاک شنو ما مسنګ جی بخير ستړي بشي نو چټولو ته ستړي وي اور دغه اشرف گلزار اشرف گلزار نه نه راغه شای مل لا سوري خانو رانشات وفانا خبر انا غي اغدي خا الا كانوا خي جوري شنو ما سينغي دير دا الله فضل دي الله كرم دي تاسو شو طولو دا دي يخنس رسينغي دير خيستا خلي بس كلوا لك دير بد كارم بقى يخني يخني خوان كيو يسالي شكر دي بيمار وي با يخا يخني كي تدينو بس نمي بياخد چارسدوالو انسل كيغي ويجي هادي انا وي چارسدوالو با يخا يخني كي يخ يخ مالتي وخوري بيو چي خيطة مي خراب شو نو ما تستري مشو كي نا نا تستري مشو خطن کو بخير اغلي خيه جوري زيم شيرازيم مينا شمس دا دوی تاسو یې سیدرمان شنو سه پرف شنو گی او بس دا دا خلا خلاو خطا خیر شکر الله الحمدلله دا کم زی منگا چار سدی یو وی منگا تا چی منگا وی ابا چار سدواله وی وی تگول استاس پا خیر آغلی دا گوتا دی بلی دا چا خزا الله دی خیر وی اما تگول استاس پا خیر آغلی ستڑی مشی خی رامبیل استاس پا توتا دی خیر شی واس خستخ کاری نهر علی رو را پا خیر آغلی خی جوری استاجی استاغ سرینن کوالا زفر جان استای مشی خی جوری زما دی سریلنکا رو خدای پاکا شاید تا خی یہ بات تاریخ ہے منجی وہ تو بات ہے گالی واہ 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 تاریخ سے میرا تے خیر دیکھ اینڈ شینو ماما نے مک سر ماشاءاللہ پ سینئر کے ڈیر زبردست سنر مند ناس تے شینو ماما جی دا ٹیلی ویژن او دا ریڈیو خو یو خپل دغه داستان دی یونم دے خود خیبر او د دې ملګرتیا هم ډیره پخه ده د خواخ او د انګور او د سپنور ډیرو پروګرامونو کې نورن شاه طوفان سے په خیر اغله ډیره مهرباني تاسو دی الله عزت وکړي ډیره مننه ډیره شکریا نا غویل په خیر علي ته وسه جواب ورکړم په خیر اوسه په خیر اوسه الهم خوشاله آباد لره امين سم امين او بیا کوم شنو ما سندرغاړي لرا شو کنه مونږ سره وېډ کوي یا نو سه بي خي وېډ کوي لکه دا وډیر خسن ګرځ ده وېډ کوي وېډ کوي کومه ځای وېډ کوي زاده افریدو ویل کړه افریدو افریدو خنن به مصره ها دا څنګه غنی څنګه چا زړه دی افریدی د رښتیا مې نو ولې زه ته رښتیا وایم په خیر د کی مزه افریدی دی ما برګه ته وای ماما جی خپل هغه دا کی وته تروپار دی تروپار دی اخا اشرف گلزار سیف ستړی ماشه خیر او غلی ستړی ماشه خی ډیر مننه نه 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 ډیر مننه ډیر مننه خو یې جوړ یم خپل خپل جبور سره کوم پرې خو مې دور ته ځم اي مودا شي نه تړلې د لاسو نه تړلې د ژبې نه تړلې و چې پرې خو دا موږ ما ورکې جی قربان زور ورکې خبره سره وکړه اشرف گلزار اشرف گلزار ستړی ماشه نه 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 دی کې ولې اشرف گلزار ستړی ماشه ستړی ماشه دا ډیر کډر کې ډیر مننه ما پری دینه نو خبره کوي نو مينو ته خو دې جواب نه خو پری دینه میګه چاسته دوالي خو دې کې سمره جوړي ډېر مود پس دا چیرې روکو یو ور کی بس هم دلته کو بس ستا لګ مس روپیا دا سیو د پروګرامونو غړې د بدرې پر را درام بل اختر بلوچ سیب دی راته وینا کړې و چا ته ویرام بل اختر جی جی اخترم دې اخترم دې بدی ما ته په دوله سکاله پس په دوله کې دارام بل اختر دې رام بیل اختر نو دا مونگ بانی ولی رو جاوا رام بیل وی رو رستانو مسده زفر جان نامی چیست؟ راش زوتم نامی چیست دی خوب استی وا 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 خیر شنو ماما گپ شپ بلگی نن ماشاءاللہ ملمانم ډیر چمتو است ماشاءاللہ چې دې گپ شپ خلګي شاید ملنګ هم نن ډیر چمتو است ما سره میچینګ کړی دی او موږ سره راغسه شو خا موږ چې دې سپانسرز یو براک بلډرز اخوانا براک بلډرز شیدین یو جانا مان نوم او زبدای ما چې یو ډیر غټ کاوش یو ډیر غټ کوشش د دوی شروع دی په پېښور کې په پاکستان کې د ټولو نغټ میډیکل کمپلیکس براب میډیکل کمپلیکس جوړی کې لګیا دی چې دې کې بعد د هر بیماری علاج کیږي موږ به نور خارون ته نور ملکونو ته د تلو ضرورت نه د هر بیماری علاج په براک میډیکل کمپلیکس کې کیږي
دی بل غټه خبره دا چې تاسو د کې کله شیرز واخلئ د کې تاسو چې دی انویسمنټ وکې شنو ما مانو تاسو لبه د سود نه پاک غټه ملاویږي هر میاش حلال غټه چې وته وای نو تاسو مشومان او تاسو چې دی نو هغه دا بنی چې وی سود چې دی داسې دی چې سود دی واغشتنو الله تعالی وی چې زما جنگ لزان تیار کا نو دی چې دی تاسو د الله تعالی د جنگ نه او د الله تعالی د اگر هغه نه خوف نه تاسو بالکل بچ ساتل حلال غټه درکې دی کې تاسو شیرز غشتې شه د یو شیر قیمت چې دی هغه تل لسلکونه دی شپته زره د میاشتې کې ست درې نیم لکا شپږ میاشتې یعنی نیم کال کې ست او د سلور کال انسټالمنټ یعنی کښتونو باندې تاسو د یو شیر مالک جوړې دی شه براک بلډر سره تاسو رابطه کوي شه دی په ټلیفون نمبر باندې 0331111 0701 د دې کانټیکټ نمبر دی او بورډ ناصر باغ پېښور د دې اډرس ته تاسو تلې شه نو ټانکی سو مچ براک بلډرز جی براک بلډرز او جن ما نه نوم دی چې کی ماته د ملک چا چولې دي شنو ما دا ما ولی خدا ملک تور شوې ده ها اوس کو د اشرف گلزار سه بو نورن شاه طوفان سه کو تاسو اجازه توي کو نه بیا بم دا شاید ملنګ غانه وي د کی تمیس ختم شي اجازه ته بالکل پکار دي چې دل تر اغلی خو اجازه دی کنه اجازه دی ها نو او رو سندره او سندره پکار راځه شاید ملنګ چې ورزو پینا چې سندره ہمیشہ چی سوک دبل قدر کبھی زلکی پوشہ چی داخ پل قدر کبھی کما شک چی دبوران سبق دکی اته یاد ستر دل کتری کوي ګلاب سنو د بورا پوین فرشو بورا ګان زک د ګل کتر کوي مودم خوري خلوي پلار کی پروتي کرامت یار دبل قدری کوي په عشق کې هم لیلی جان خبری دی ضرور منلی بلا کانا ولی مر ور ور دی سمانا عشق کی لیلی جانا جانا ولی مر ور ور دی سمانا ولی مر ور ور دی سمانا Thank you.
راشا پڑھنے کتی کی دا جانا ولی بار بار گردی یا اللہ خیر یا رب بتا دی کو پما دی نیر غم کا جانا ولی بار بار گردی عاشق کی دلی يا بيا رانشو يا بطوري خوري شنو او تاسو یې جی نوران شاه طوفان سیم تاسو یې جی اشرف گلزار سیم لخو صبر وکړه نو په جبم چویل نو لا ګور انسان او دا هم جولیا هم جولیا او ماشاءالله چې دینو غانا سنگوا ډیر خپل ډیر فندې وکړو ماشاءالله ملنګ نقد وسر ککن لکه مفتو کې د انټرټینمنت واغشتو تا باندې څنګه خلک پیسې نو لیتا یو روپې وشته دلته نه نا زراق ورزه شنو باندې پکار دې چې دې پزان په خپل نن پیسي ولي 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 عامل معنی دي نو رشا طوفان سي بلبرا شنو رشا طوفان سي جي طبيعت مزاج خدي ډير لا ډير خدي او وس خدي سره دې ماول سره نورم خشو زکه چې مخه خدای شعر چې هغه سره نو رشا طوفان سي جي کار روان دي په خیبر کې خصوصا مسلسل غ سټ کوم روان دي کنه نور ماشاءالله کارونه کې سي چینجز راغلي کیږي وسره کارونه د دین علاوه او دین علاوه او دین علاوه خو د ریډیو کې پروګرام کوم او ټي وي کې مې ډرامې ریکارډ کړي خو زیات تر دا فیمس سیب سره کوم خواخې وینګور ډرامه چې ده کنه نو دا ډېر مقبول هم ده ډېر وقفه شو 117 قسطونه خو شو کې دی شي 500 ته ورسې چې تاسو په غټ فنکشن هم را روان دي مې غټ فنکشن نه شنو مینو سره مقابله کې روان یا تاسو نو شنو مینو سره خدای مقابله نه شم کولې د کشانتي وګوره افرین شه پتا سره نور شاه طوفان سیب نور شاه طوفان سیب زمونږ ډېر زوړ اکټر دی ډیر مخکنی اکټر دی او ډیر ښه انسان دی او دیو سر شنو محمد تاسو دوه یو ځای څومره کار کړی دی یاره زما خیال چې مونږ ډیر لږ کار کړی دی یو ځای کډیرم کړی نه کړم دی خو دومره ډیرم نه دی خو لکه ریډیو کې مونږ کړیو او په ټي وي کې مونږ کړیو نو مطلب دا دی چې داسې بعضې بعضې ډرامه کې به تم وي او زه به مومم کامیډي ډرامې هم زیاتې کړي دي چې څومره کار هم کړی دی چې شنو به کې خو خامخا به کامیډي که نه کامیډي به او زم کامیډي طرف ته لږ زیات اسې شنو ماما لکه ما دا خبره کوله چې شنو ماما تاسو چې ته سیریس یعنی کامیډي کریکٹر نه علاوه ولې دا کړه سر دین لالا سم کړی دا او ما سوچا مې سم کړی دا د بل نو کو نه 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 دا سه سایډ دا یو کې ګوره خوش قسمت ده زمان ګوره زما سوچا سه والد ما هغه مسترګش هغه ډرامه کې کار کړو واه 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 او هغه کې مو او شنو کو ته تیار شي په خوا نه له خمسه کنه شرم ډرامه و نه نه نور شاه صاحب ته زه رښتیا رښتیا وایم په شرما ډرامه کې دې مو زه مو ملي دې لکه د ویلن غوندې کا دې په خوا کامیډي نه ول ویلن کارونه هم کړی شنو ماما شرما کې اکه چا ویلن مو هغه ویلن نو چې دې نو څه پتی یاري دل نه اول هغه وخت چې زنجیره و زنجیره داو کنه هغه کوم ځای کې شروع د تا ویلن د ډیر کړی دي زو پیسو ته لاس کا راکه شاید ملنګ قرضو چلاوه خو ماشاءالله ورنم ته والا کړه هغه جیب ته لاس کړه
مونږ ته ولی کار ګوري زخیر نه دې سکه نن نن چې دینو زوډایم چې نن شو ماشاءالله سمودم روانه خسم روانه ده هر یو پروڈوسر خپل خپل طریقه کار وی بٹ نن چې دینو فهمی صاحب ناشته مونږ نن چې دینو اغي جهاز روان کړی ده کنه ماشاءالله نو ثانک یو سو مچ وانس اگین او ماشاءالله غدای چې هر یو پروڈوسر خپل اندازي خپل طریقه کاری نو ماشاءالله دی خو اول ان وان دی ماشاءالله اشرف گلزار سے سندره او زه بده مچ یو وخت چې خلک پاکستان ټلویزیون ټلویزیون بیا اول ریډیو بیا ټلویزیون درې هغه نه پس دا خیبر چینل اوس چې دینو مختلف ایپس راغل لکه ټیک ټاک شو بلا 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 اوس چې دینو فنکار وی چې رز ډیر زر هټ کېګم او ډیر زر رغه کېګم دا رښتیا دی یره جی کتا سوچو کې لکه مخه و چې مونږ به کم ټیم کې دا فیل کول نو هغه ټیم کې به دا سیډي دا ور بو نو البم بل کې ډیر زر هټ کېدل وګا نه اوس خدای کا ټیک ټاک کې راغله لې نو بس په میدان کې ځان د موبایل ونی سا او بس یو سرو کې وای هغه هټ شي بس هغه سنگر په میدان کې بولی نه سي لکه په پروګرام کې کنا لکه اکثر لمون چې سمره کسان ګورو کنا لکه میدان کې ودی ولې ځان لگانی جوړي ها لکه چې سمره کسان ګورو کنا ناګي لکه د واده په پروګرام کې ناسي په سټیج باندې ناسي او ځان له یو موبایل ونی سي او یو سرو کې ریکارډ کې هغه خلک دا خش خکار شو کنا تاسو ته په کوم نظر یې نو لکه دا ستا کنه چې په یو سندره په یو سرو کې باندې چان نه سنگر جوړیږي د دې لپاره با کې دا مهنت په کې فاریب کې کنه کدا سي کېدل خو بسار سړې برات لې له ام سړې بم رات لې له بس موږ په سټیج کې ناشته او یو غانه به لې بالکل بالکل خودی ستب ټیم ورکه او بس نن سبا زدا ويم چې خلک نه پوي راغل دومره نه پويږي په موسیقي باندې کنه اشرف گلزار صاحب زیو خبرو کوم ډېر ډېر غاني دا سيدي کنه چې هغه سرو کې والا خبره تاسو کې کنه چې سرو کې باندې خلک ټیک ټاک کې جوړ کې چې کله تبي هغه پراپر غانا اور کنه نه بیا ته وي چې دا دا څه شی وو لکه دا پکې سو لکه بیا انسان له خپل نور کې ساو دا خبره سي او بل هغه کې دای کنه چې هغه کې یو ټکی راوالي هغه پوره غانا د هغه سنگر ته باشي هغه نه یو ټکی راوالي واغه بس ټول ټیک ټاک کې بس وایرل شي نو دا هغه پوره سندر ته باش ولا هغه چا کم مهنت آ کم خواري پکړي هغه ضایع شي اوکے نو اوس په داسې کوچ غانا وم د نورو او چې څنګه وتا سو مخ کې کیسټي کولی سی ډیا نیوم کولی تاسو په داغي بقاعده پیسې اغشتلې اوس چې دا شی تاسو وایرل کوي ټیک شو تاسو نو آی اتا سو تاغه سله ملاویږي نه ملاویږي دې باندې خبرې کو خاوه لازم چې د نخسته ګرمه غونډه کې سوو صحیح دی جی صحیح غردید زلفو په مخور خن دې پزر بیماریم مال زور خرن دے دا اننگو لمبی دستری کی وہی خوما شمانو سر اور خرن دے رقیب زما دی میں دے پیار دایو آتتی خدے نور خر دے چخی سوری وہم چی یارا یارا چخی سوری وہم چی یارا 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 در پسی گرزم دے کرارا یارا در پسی گرزم بے کرارا یارا آو چگی سوری وہم چی یارا یارا چگی سوری وہم چی یارا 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 در پسی گرزم دے کرارا یارا در پسی گرزم دل تک ہی سوز جان پلی گی دل تک ہی سوتے چار نخ پلے گی دل تک ہی سوتے چار نخ پلے گی دل تک ہی سوتے
او کلی تن زلد خارا یارا اے کلی تن زلد خارا لد خارا یارا در پس گرزم بے قرار یارا در پس گرزم یره جی ډیره خیسته وا او شاعرم خیسته او سندرغاړم خیسته او الکم خیسته ناس او سیو شنو ما وې د پسې ګرځنه بے قرار یارا او ته شرطه یې کنا لکه ما راځه په دغه لار یارا دا څنګه چلو شو دا کومه لار وا دا کوم دا دنه بے درک شیو بے درک شیو وا بس پرورګار دې داس یار نو ساتي بے درکې خپلم بے درکې او مونږم خا دا دغه سنا مې دا دیو کار کو کنه نوران شاه طوفان سی ابناست او د دې چې نظم نوي او د دنه نظم و نرو شنو ماما نه بیا وای چې بس د دې غناست اسه بس چې دینو خلک د موقع نه فائدہ وانه لدا سه کنه نوران شاه طوفان بالکل بالکل ها نو نه شنو منو لکم نظم راوړی چې راته وروي دا ما تاسو لا خاصو خاص شنو منو لراغلی خاص شنو منو لا او تیار راغلی لازم چې تاسو په پرمایش کوي وای دا کی دین شي ګوره په ما پوهه تاسو او مونږ فرمایشو کو غاول نه لیکل دي تاو هاو کنه ما وی چې کایبا نه دا زمزمه کې وای میوزیک سره کو داسې نه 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 زا لکه شاعر دا موسیقي په دې لین نه پیغم شوق می ډیر دی خو پویګم نه خزه بس شو دوی چې ګم دې ګډړان نشم به ګډړان چرته چاته وی الله خیر ګډړان نشم غلا راځه راځه مو ورځ راځي دا نوران شاتو فن دا خستلی کله غزل نه
نظم دے مزایہ نظم دے اسلاہیم دے کنا لا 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 وے خوار غریب تا زورا ور وے زمڑا خوار غریب خوار غریب تا زورا ور وے زمڑا او مالی دلی چ اکثر وے زمڑا زمڑا او چ تیار تے خفی وی غزولی چ تیار تے خفی وی غزولی نو دتا کور کے خپل تبر وے زمڑا داس انسانیت کم یو زوم چې د خپل سخر په کور دی رشي کم یو زوم چې د خپل سخر په کور دی رشي نو هر اورځ ورته سخر وای زماړه مړه خدای ته وای ولې بوته چې زما واه شنو ماما نو ته نیما او چې راخیږي چراخیږي وای چې سپ ته زی پرې دی بالکل هم داسې وته بس کې وته وای لا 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 چراخیږي وای چې سپ ته زی پرې دی او چې کوزیږي کلینډر وای زماړه یو دې کم ورګو کوزیګه کوزیګه او کوزیګه منم یار او چراخیږي وای چې سپ ته زی پرې دی چې کوزیږي کلینډر وای زماړه او الیکشن کې به د خپل باندې پریوځي پریوځي واه الیکشن کې به د خپل باندې پریوځي چې کامیاب شي به ممبر وای زماړه یار حقیقت وای زماړه یار نوران شاه سے پیسو ته لاس کا نو کم افسر شي ریټایر یا بدل شي کم افسر شي ریټایر یا بدل شي نو بیا هم د خپل نوکر وای زماړه بیا د سلام هم نه تاسو پروا کوم بالکل صحیح ښه او نوران شاه وای چې ګیلم یار ته وکم نوران شاه وای چې ګیلم یار ته وکم نو اکثر ما ته خپل دلبر وای زماړه زماړه واه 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 ډیر ښه نوران شاه طوفان صاحب ډیر خوند وکړو دا اکټینګ په خپل ځای اکټینګ زاله یو فن دی چې تاسو ماشاءالله یو نوم دی پکې دا د غزل او د نظمونو دا شوق څنګه را پیدا شوی دی زه چې شروع کړاله ما ریډیو ته ها نو بیسیت شاعر ما غزل ورک لسته غزل زما ریکارډ دی پر ریډیو باندې اچھا نو به غزل خیال محمد صاحب ویل کنه ها کم یو هغه بلیس نشته دی یار پر خوا کې تې تې زما د سوي زړه په دنیا کې تې تې که پاس اسمان ته ګورم په ستورو کې دی وینم چمن کې د سرو ګلو په خولا کې تې تې نو دا شروع کې هغه لومبه غزل زما ویل او دا ټیم تاسو اکټر نه و نه بیا دا دا 68 خوښونه تر زمانه و بیا 1973 کې بیا د مونتاژ شاه بچاو د ملګرو سره که ناسم پاسه دم نو ډرامې تر ته مې شوق شو نو بیا مې اډیشن د پاره د غور کو نو په 1973 کې دا غوي ناصر صاحب عمر ناصر صاحب پروډوسر نو بیا ریډیو ترالم به سیته ارتست د ډرامې کنه نو دا غنه بیا ډرامې مې شروع نو چې کله ډرامې ترالې نو د لیکواله د شاعرې غ شوق بس خو آمدی کنه هغه بیا سټاپ شو کنه به کوم اوسم کوم ها اوس که څوک غواړي کنه شعر او شاعری م کوم بدلی م لیکلی غدلی م لیکلی او اکټینګ م کوم چې کله ډرامې ضرورت خاص وې ما ها لکه یو کنفیوژن د لاس کسن نه پوي یا با سوګ نه پوي یو سندر او چې بیا بندر اعظم خیر چې ته به خفقېږي بیا بندر اعظم دا ستا وکړه دا بل چا دا په غریبۍ چې می شرمېږي بیا بندر اعظم خیر دې چې ته به خفقېږي بیا بندر اعظم دا شاولی او پردانې په 1980 کې ویلې و شالمار دا نو هغه چې کم دې بیا چې کله د تاریخ ما یا زمارا نو صفا خبره کوکنه نو خوه ما کنه شنو ما ما رخ گرمی کی وسر سلا دغه چې کم دی بیا په بهر علی په आवाज پر ریډیو باندې بیا دوباره ریکارډ زما په نوم باندې دا شاید ملنګا څنګه یار وې په غریبه چې مې شرمې کی بیا په نار ازما دا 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 خو خیر دې چې ته په خپه کې بیا ولا دا خیر دې زم راځي چې لږ شاید ملنګا وا خیر دې وا شاید ملنګا وا جی زنده‌باد زنده‌باد خیر دی چت پی خپکی کی بیا بنا رازما کیا بنا رازما پخری بیچی می شرمی کی بیا بنا کیا بنا رازما خیر دی چت پی خپکی کی بیا بنا رازما یا بنا
خلورا شاخو بدي طول كيلي كتالا راسم خلورا شاخو بدي طول كيلي كتالا راسم تيجي بما بدخ كاريكي بيا بنرا رمائي بيا بنرا زمان نوران شاه صاحب ریشیا ریشیا وایه ما ستاسو اکسپریشنز ته کتل داسې لورې داسې دردمند اکسپریشنز راغلل نو دا خو یار تاشنا ته ګیله ده کرے چې ته ما په غریبه شرمې کې بیا به ختم شي ها د ګیلو سو پورې نه ختمه نه نه نو تا خو هغه وخت کې ګیله و وس خو ګیله واره ده خدا خو زوړ ده غره نه نه وس خو سو نه مې سوا ماما خدا ته ده کنه نه نه گاوندې وا د کاکا ماما لور وا سو کو بس دا خو لکه پټ رازونه دي کنه نه مونږ ته به ښکارا کوي دا نو را شاتو فانس اف سترم شنو ماما زرغلی شو چې زما راز رونس پړي پړې مشي نو تا خو ماته یو در ستړي مشي ویلی کنه نو شو اصل کې یو منټ شینو ماما ګډوډ شو تاسو یو ځای کارونه کړی هغه چې داغه د ځوانې د کیسو ته پوز زما غوونه کې زګې زګې ما غوړې دیم سوچ کې لاړه چې ګنده ما ستړي مشي نه دی ویل بیا ته پوز نه کوم تا یو ډرامو ډېر خسته ستړي مشي ستړي مشي ډرامو هغه باندې زه ته پوز نه کوم تاسو سره محمد رسولو مشرور می محمد رسول نو مو او تم پکې ناغه وا ته مونږ تا ډیلاګ ډېر خسته دی مشهور دی اوس دا شاید ملنګ نه دا څه خسته غوندې Stop. No, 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 reggae, sir. So that's one of the Sta mohabbat ke madiwana ya na na jama. Hey, sta mohabbat ke madiwana ya na na jama. Devane kar sampreshana ya na na jama. Devane kar sampre e ya na na jama. Sta mohabbat ke madiwana ya na na jama. Sta mohabbat Pati Archana Daishyana Janan Rama Pati Archana Daishyana Janan Rama Shukli Vane Gardam Prejana E Janan Rama Shukli Vane Gardam E Janan Rama Samo Apatra Mati Vana Janan Rama Samo Apatra Mati Vana Janan Rama प्रति प्रति बीच दिपल न प्रदेश सके प्रति प्रति बीच दिपल न प्रदेश सके पल्ली गर्मान जुबी गाना जाना न जमा पल्ली गर्मान जुबी गाना जाना न जमा देवने कर तुम जाना ए जाना न जमा सबो पत्र दीवाना Thank you.
وا زبردست. شنو ماما؟ شنو ماما؟ ولي يا الله بیا دا اونغه غوې غوري بیا پیرازي يا الله دا سو محمد ممن سره خبر شیر محمد ممن ندی نور شاه تو فاز دی خبر دی وسره ما ول کذب وډا شم یاره تا الله دې چکه وره شنو چکه وره اشه پتا هو کده سي خطرناک فایرنګ وشو ستاسو په اجازه او د ستاسو په اجازه شنو ما یو سندره دا ډیر زړه کریش تاسو هم یاله له باغ د باغوان دی زما د زړه خبره تاسو سي سينه ته پته لګیدا تاسو لا پته سره تا ته دا ول نه پد سم نه نو ول چې مشهور ده دا تا یو زل ویلی و نو زما خو خشی و نو ما وی چې دا نو زه زما خبر اوس دی وخت کې تاسو چې ویلا نه نه مشه دا به ته نه نه ها سید رحمان شنو چې موجود نو ما د فدر وخت یا نو و اور سید رحمان شنو سره بالکل دنه اور الا مایک راوالو کرا والم د شنو ماما نه ما فرمایش کړی دی او زړی غانی خو زړی غانی وی لیلا باغ د باغوان دی راځي چې وورو واه واه
سپین جاړو نو کلا سپین خاص باندې د یاسنا تړم باندې د بابا باندې ملاقاتو کړو بلدن شنو ما ډیر ښه دا دومره زبردست غانه د شینو ماما چې زه بدوایم چې دې سره صرف د وینې رښتې تاته مخی مخی ته کیږي چې کومې د وینې رښتې وي ډېره خسته تر تاسو ویل شینو ماما خو ملمر اغله دې کم دې وای دغه دې تاسو د غټي غټي زلفې نخکاری رحمان ممن مونږ سره دې رحمان ممن سره مشي اج دې خمل مراغله دې جوړ یې شینو ماما دې چته ز لاغله وکنه اشرف کې دې تاسو هم کتلې د دې زلف دومره غټې نه وي یره دا کوم شی په استعمال ہے اخا جی دا ما تا کچا ویخ کاری رشیا ویک دے ویک ہاں تمراہ کا تمرا خستہ ہاں پل سر گلے میں کڑے دے سر گلے کڑے دے خدے چرا برسے دے او شینو ماما زے مچ ڈیر وقت ہم گنا لو جے کہ دم ما ڈیر انتظار ہو کنا نو اشرف گلزار سے اور نور ارشاد طوفان سے اور عرف شاید ملنگ سے کوستا سو ټول اجازه تي تاسو زما فرمایش پورا کنا اوس پز تاسو فرمایش پورا کوم څنګه رحمان ممن چا سندر رقم ترس کې وی کنا کاش کې مرګې نه وې راځه چې دنه وور او خپل سټایل کې برا پاسې چې ستا کوم سټایل دی او کنه دغه ځکه کې وې را پاسې را پاسې مایک شنو ماما لګول ورشه بالکل جی بالکل راځه مایک اوس هغه لګیدلې فکس کړه د دواګانو زمیت می مورې زار مورې ولې ترانا لاړې سایا واځه پات شما مورې کاش مرګې کدل حد خمس کے پروت موری زار موری ولی ستانا کڑ دائی بھمی دزل رفا سبینا موری کاش کے مرگین ویا میرا سرا زفا ما ہم بارشا موری زار مور ولې د جانم غما دم مور نو سه دی ما مور کاش کې مرګې نه وې سترګي حلا درې کڼې ګلې مور زار مور ولې جل بان دی پر سر گھر چھوڑ چھوڑے دینا مورے کاش کے مر گئے نئے ورے دیا گھولا گھولا رے دیا پکو جانے نہ دیو لم ایرے دیا گھولا گھولا رے دیا پکو جانے نہ دیو لم ورے دیا گھولا گھولا رے دیا پکو جانے نہ دیو لم شینو ماما پی خوشحالی کی ببو ازار ببو والے دمی نشم سکری کی دی تلپ دنیا بینا ببو کاش کے مر گئے نویا
دایره دلاره دوشو بفور یا سار بابو ماله مره می قبول ته جدای نه قبل ابو ما بابو کاش که مرګ نه دان می در نه می وطن شتا بابو سار بابو والے نمی دک بارو نشتا چه خاخ بشما بابو کاش که مرگن شن خالی بابو تورو بلشانا پاپ لارا غلی ایک بچانا شن خالی بابو تورو بلشانا پاپ لارا غلی ایک بچانا پاپ لارا غلی ایک بچانا شاید منم وستا نغمی دی بابو زار بابو والے دیر خوکی جزر کے لار جوڑ بینا بابو کاش کے مرگن وی سلامی ناری دردو نبکرن بابو زار بابو والے دا پی خبر پلار بیارا غلی اما بابو کاش کے مرگن آئے یا تانے دانے پسنا پروکی نوازینا جو دانے اما کوئی دنور نوازینا دانے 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 پسنا پروکی نوازینا جو دانے اما کوئی دنور نوازینا دانے دانے یا پولیس تکلی نا چاپیر شو بابو زار بابو والے زما بدماشا یار صدیق لی دینا بابو کاش کے مرگن آئے قدم دیرو اخلاق گلا بابو زار بابو والے پنا خروز دچی دشمار کم کا دمونا بابو کاش کے مرگن یا غم دے دلالے غم دے دلالے پسر مستا دتا ذکر زی کورس پر کسی دلا چنس غم دے دلالے پسر مستا دتا ذکر زی کورس پر کسی دلا چنس دل مکو پہ دکر زی کورس پر کسی دلا چنس دل مکو پہ دکر زی یش یش ندی خالو نادی پین سپین دی لاسو نادی دیر دسر اخوان کروی کلی دی نازو نادی یش ندی خالو نادی پین سپین دی لاسو نادی دیر دسر اخوان کروی کلی دی نازو نادی اے غم دے دلالی پسر مصر دور سر گیسے دلالا سنا سنمت سپے دکر زی غم دے دلالی پسر مصر ستا سکر زی دور سر گیسے دلالا سنا سنمت سپے دکر
غريب سړی یم زه غریب سړی یم ښځه مې سینډل غواړي زه خو بېروزګاره یم زه غریب سړی یم ښځه مې سینډل غواړي زه خو بېروزګاره یم او تا د خام سیالې غواړي یخم دې دنانې په سر بسته کتا زه ګرځې تور سترګې سره لاسونه سپین مخ خوبې دې ګرځې سپین مخ خوبې دې شونډ پسر دې میږي خولې له مې راځي میږي شونډ پسر دې میږي خولې له مې راځي میږي بیا مې څه خوړلې دي او یا شهید ملنګ وستا نغمې دی خوږې دی ترخې دی یا شکا نظار وینا دا دوکړې مار داسې انګار دی او خاما دی او پخار دی دا دوکړې بنن شوي یا زما جانان په پېښور دی مرور دی او سختر دی غېږ بچاله ورکوم سمی د کابل مڼا سمی د کابل مڼا څنګه تک سره ګرځي نوې پسوانې ډېر ښه جي او واقعي چې د رحمان مومند چې راغی نو وایي آګی ته چا آګی سوڼیو اول دو جوړولو وی کاش کو مرګې نه وی نو د مور ذکر پکې وشو نو شنو ما خو بیا تعالی غد واپس د مور چینج کول غا انداز م الله در کړی دی داسې خوند مور نو نور شاه طوفان سن خوند خو کنه دې خوند او کومه وی نه مور ورکوم خو جیب ورکه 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 نه پوری ورکه ما ته سوچو کو یو لوټو ما کدل ورکه زبا پیدا دم که سبا کوم تک کی دې کی ګوره پد شاید ملنګم بټور اوخ کې وا دمره وکړو خو بیا هم سوچ وکړو هغه څه سوچ هغه دا سوچ وکړو چې بھائی ټیکسي والا ګاډي والا به پیسې وغواړي نور به یا به یې به کوي ګنې شپ گزار وي پرې د زب قرضه و سره وکړو نور اچھا طوفان صاحب تاسو خو ډېر لیکم کړی ریډیو کې ټي وي کې ډېر کار دې کړی دی ماشاءالله ډېر وخت نه لګیاي کار کوي نو ډرامې هم تاسو ډېرې جوړې کړې دي او ډرامو هم ښه کړې دي یو ډرامه تاسو د هغې نامه ستړې مشه یاد دی تا کړي مشي یاد نه دی بالکل ژوند یو سپورې ها نه لکه یاد دی دا مې ته هغه دا ولا دې هغه تاسو دوی سره یو کریکټر وو د تاسو هغه نه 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 هغه محمد رسول محمد رسول زما مشروري پاتې ها او زه پکې کشرې زما دوریا نه نیمې ها او هغه څو ګل پسند کته نه می وسته زه هغه وزه شم او ته داشم لګورې دي راځي چې دا ډایلوګ یاد دي تاسو ها نو پناست ناست وای نه نو پناست خخ کار نو خو لکه یو تکیه کلامی ګنر وغځوې ما او سره ا دلاله خبره می چې بنګ بلرګې نشي او بادرنګ بخټه کې نشي یارا لا لا بس تم ساجی بخبرې کې اوس دوړه دوړه خبرې کې ښکارا خبره او کته ته سوال غواړي لالا مې خوي جلاتیا ا مخلق د مشرانو نه تپوس کوي ته د کشرانو باندې جرګي کې دا زما د لالا کار دی یارا لالا کار خو استاد خو لالا لالا را تخکاری خبره دې سه دا وا ډول کا خکاره دی او نه کا یارا لالا نو ما خو درته ویلی چې ځان لوا دو کو یا مال وکنو یا خدای تاسو دانو کې لالا کم یو دی الکه ته که زیما مشر خوته زکه شری من واسه راستا په خله باندې لا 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 د شوی نو ترا ته لا لا ویلو دا جی د ستړمشه د علاقو تاسو دا
داسه زبردست وي ته وای چې واقعي تاسو دوانو دا کریکٹر کړی دی تاسو کتل نه بس اصلي اکټر هغه وی هنرمند هغه وی چې هغه تخپل ډایلوګ یاد وی دا ډیره خبره او هغه تا انداز خپل یاد وی ماشاءالله زبردست شنو ماما خاجي او اشرف گلزار ناستي او اشرف گلزار چې دینو داسې مست مست غاني واوري دي او اشرف گلزار ډیره مود پس راغله دي اشرف استا ټوله غاني هټ دي سپر هټ دي ماشاءالله غد کراچي په خار کې رکا یار هغه په خپل ځای نه نه صبر وکما بل ویلې دا بیلتا جنتیریږي او هغه پرونچره تلوي وی ګرانه نه معلومي دي هر غانا سپر ډپر خو زه مکو دار اتو سوې کنا چې پرونچره تلوي وی ګرانه نه معلومي دي راځي چې وورو Nap, nap, nap. जहां की छिपन मरे उस भूख में मरे दे मन से उड़े दया गमी दिल परी दे खल कुछ जिक्री निसान मली बने दे मावल दबाई डबीर कलंदरी दे पुरु न मालूमी दी पुरु न मालूमी दी नाची तले इतपाल पोहदे वलाडी रियाडी दे इतपाल पोहदे वलाडी रियाडी दे بحري پر نمالي پر نمالي
مننه د ساسو نه د ملمنونو ډیره زیاته مننه اسپیشلی ثانکس ټو براک بلډرز براک بلډرز تاسو پته چې په پېښور کې او پاکستان کې غټ میډیکل کمپلیکس د براک بلډرز سایډ نه جوړیږي مننه کوو چې موږ سره شنو مینو مین سپانسر دی د بابا خیل نه ډیره زیاته مننه براک بلډرز نه مننه دې سره کو تاسو رابطه کول غواړئ تاسو شیر زغشل غواړئ ټلیفون نمبر دې هم په سکرین را روان دی اډرس هم را روان دی نو ډیره مننه او تاسو به چې ما سره رباب دا نو شاید ملنګ څه شو شاید ملنګ چې دی ټول با ادب با ملاز سټایل کې ولاړ دی به وای ټپې چونکې د ستاسو د پاره نن په نوي سټایل کې ټپې دي زه به سره رباب وګورم د ترونو دي الله ملشا او راځي تاسو ټپو ته شي جی الله سټارټ کې یې ګرانا جانان ټپو ته ځنا یا گرانا چی خوشبوئے دی دمنگی دوی خزینا گرانا زمان جی جی جانا نیسا و گرانا خلق زمان پنسیف مطن جرکونا گرانا چتر آخی جنگ چتلی دی خولو ما گرانا چیز سبا سور راکی و گرانا ماما پندو کے دس پر تڑلے مینا یو خولی را نرک دے تا گلو نا نازک دے کچارا وست مالا و جون بشم خوشالا جڑے گمبت میں حال دے اے پلا سکی رو زدا ویم پسنا اے تور خالے پلا سکی رو زدا سنا اے تور خالے غم کی گم کی مار سام رم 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 وی وی بیدا سهر ممر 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 ممر
پچھی لگو چھ مگے ماتی اجاڑی نا گرانا مات دل ری پخنداشا گرانا دبل والن مسافر غلے مان گرانا خاتم کینا دومنو سے دیا تا پسی میڈیر چلی دی جانا اے تا پسی میڈیر چلی دی جانا در گلی میں پرسی دلی دی جانا اے شہید در گلی دی پرسی دلی دی جانا و تا پسی تا پسی تا پسی میڈیر چلی دی جانا تصویر میں مغور نادان بدرنگ شوے یما تصویر میں مغور نادان بدرنگ شوے یما اس رخان چا موکی لیم ملنگ شوے یما اس رخان چا موکی لیم ملنگ شوے یما او گریارے گرانا ستا فرمائش ما پورا کرو گرانا توری جانے پکر میں چا بھوستی دینا ہم جنما دگری دی بیلتا نمسا پرا ہم جنما دگری دی بیلتا نمسا پرا اللہ خودی زورا والا جانا نمسا پرا اللہ خودی زورا والا جانا نمسا پرا غریبی دنن مو یو یو جانن بستے جی دفتن ورسانی شو پیا مغورا غریبی دنن مو یو یو جانن بستے تورو رو پسر میں کلے لجانان دوسرا نرے نرے باران کے باران تورو رو پسر میں کلے لجانان دوسرا نرے باران کے باران سنرے نرے باران یا عشق نرے نرے بہبو نمالی دو یا عشق نرے نرے بہبو نمالی دو سنرے تمان شوا تکتو نمالی دو سنرے تمان شوا تکتو نمالی دو یا عشق نرے بس نکیل لرے لرے ستار حگیرو بس نکیل لرے